چې دارم بنی آیاتونه د قران کریم دي چې په غار حرا کې په ختم کال د نبوت باندې د پیغمبر علی السلام د عمر باندې را نازل شو او دا وخت کې نبوت سردار کونین ته ورکړی شو. عزیزانو تلقین ورته وشو چې د خلقو ته ووایه چې خدای یو دی، خو خیال کوه اول سړی چې کوم حضور علیہ السلام ته د کور نبار ملاو شو نو هغه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته صدیقہ ز پیغمبر شو، ما ته نبوت را کړې شه او ما ته ویلې شو چې دې قوم ته د توحید سبق وخایا. دوی ته وایه چې الله یو دی، مالک حقیقی د کائنات یو دی، مؤثر حقیقی په هر څیز کې یو دی، د خیر او د شر مالک صرف د خدای ذات دی، بل څوک نشته. بیا د دومره لوی قوت او د جلال مالک دی چې د هغې څه انداز نشته. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہوئے چې لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. حضور علیہ السلام ورته فرمایل چې ابو بکر تا هو په کې د سچون چراو نکړ و یا رسول الله ته وړو کې ما سره لوي شوه، تا د دنیا په خبرو کې چرته دروغ نه دی ویلی، نو دا خو د دین خبره ده، دې کې به څنګه دروغ وای. علماء لیکي چې صدق چې سړی ته پیش کې نو لازمه نتیجه تصدیق وی. سردار کونین صدق پیش کو او ابو بکر صدیق تصدیق کو. په دا ورځ باندې حضور علیہ السلام ابو بکر ته د صدیق لقب ورکړو چې ته صدیق معنا رښتونه، ځکه چې تا زما پړم بنای وینا باندې ایمان راوړو په کې سچو چرا دیو نکړ. عزیزانو ایمان دغه توای او دین دغه توای. نن زمون خلی ټوکرای شوي، قسم په خدای دې کدا قوم مونږ د یو غلط کار نه منې کړې، بالکل کدوی आवाज وکړو چاله په کچا غړای کې صاحب شهید په جنډه کې راوته دي، زرګونه خلق ور رواني، مولا دی وای چې کنه وای چې په جنډه کې وای شهید ښکاری، کلاشن کوپم ور سره دی. کدوی आवाज وکړو چې حالتا ګلاب بابا مرشوه دی او وینه په بو کې وګرځي د اب زمزم ته جوړ شو، خزیدی چې نردی ور روان دي، قسم په خدای کې را منی. کم کفریات او شرکیات کې چې دا قوم مبتلا ده، نو کته ورته د چنډه خرونه دي چې ته لاندې زور کې دوی پاس زور منه به نه کړش. ځکه چې مونږ کې صدق نشته. کدی یو ځل هغه طاقت او پیجندو او هغه قوت ته او پیجندو، مجال دے چې تبل طرف تلاش.
سوال نه پیدا کیږي چې ستا په دماغو کې خم راشي. دا نن زمونږ دماغونه چې منتشر دي او د فساد مرکز دی، د دې لویه وجه دا ده چې هغه طاقت او قوت مونږ پېژندلی نه. هسې برای نام وایو، برای نام. هغه د اپریدو کار دی چې یو 3 کسه په لاره روانو او یو ونې لاندې څملاسته او یو پکې نیمه شپه کې راپاڅېدی، ویل چې یو یې خدایه یو یې کوافر دی شم چې یو ملګري مې اوده دي او زه د یو داوم یو یې خدایه. ملګري پرې راپاڅېد، کنځلې ورته وکړې، ستا وې داسې داسې کړي چې ته یې یادوې، موږ شیطانه یې وې تا څه لاک. اوس هغه دومره نه پوهېدو چې یو یې خدایه یو یې ملګري مې اوده دي او زه د یو داوم چې دا وظیفه کول دې ته و په ډبې نه دي. اوس نیمه شپه کې او راپاڅېدل او الله یادول به داسې کې چې د خپل کور چرګان هم در باندې پوه نه شي. ښځې ته دې هم پته ونه لګي او نه بچو ته چې دې نیمه شپه کې راپاڅېدلی دی او مونځ کوي. ښځې ته اوس زمونږ دا شیخان میخان چې دي صاحبه د 3 بجې به راشي، جومات به ډبوي، ډبه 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 لکه څه چل دی. تهجد وله راغلی ما طالبان د خوب وباسي، لکه خدای دې خوار که خو کور کې کوه که نه. جومات خو د تهجدو ځای نه دی او نه جومات چې دی د نفلونو ځای دی. تهجد او نفلونه په کور کې کوه، فرض له جومات ته راځه. ما په خبره پوهېږئ که ډېر شیخان داسې دي چې صاحبه د نیمې شپې به دروازه ډبوي، طالبان دې په اور کې پراته دي. لکه طالبان دي یا به هلکان دي یا به کتاب کتلی تر ناوخته یا به په تو ډب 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 ډب. څه سوچ او عقل خو اوس خلکو ته خیر دنیا دې راویښه کړه په ډبار باندې چې شیخ سنت صاحب نفل الله راغی. تهجد چې کوې نو داسې به کې چې پل سے اتارو رہ گزر کو خبر نہ ہو، جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو. نہ وضو جانتا ہوں نہ نماز آتا ہے. عاشق دے، عاشق دے و لیوانے دے بالکل. نہ وضو جانتا ہوں نہ نماز آتا ہے، سجدہ کر لیتا ہوں جب سامنے آتے ہو. یہ سجدہ اگر ان کو روا نہیں، یوں سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو. دا تندے لگول د خدای نه سوا بل چاته کفر او شرک دی. دیړه ته وایي چې یوں سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو. او زما زړه د خپلې معشوقې ته داسې سجده وکړه چې د سر تم پته ونه لګي. اوس په ایمان وایي تاسو په دې پوهېږئ؟ وایي ماما پوهېږئ؟ یہ سجدہ اگر ان کو روا نہیں، یوں سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو. داسې سجده وکړه چې دې سر ته دې پته ونه لګي. دغه وجه وه مولانا روم نه چا تپوس وکړ، وی هغه درد چې په زړه کې د چا متعلق وي هغه درد ته عشق وایي. د دې عشق معنا څه ده؟ د دې څه معنا؟ مولانا روم ورته وایي عاشقی چیست بگو بنده جانال بودن، عاشقی چیست
بگو بنده جانان بودن دل بدست دیگر دادن و حیران بودن. عاشقی څه معنا؟ عاشقی دا معنا چې ځان د یار کې زړه غلا ورکې او په خپله بې زړه ګرځي. ستاړه به تا سره نه ته به بې زړه. سوء زلفش نظر کردن و رویش دیدن گاه کافر شدن و گاه مسلمان بودن. دیتا عشق دا درد دی چې په زړه کې پیدا شي نو هغه زړه کې بل مرض بیا نه راځي، بله بیماری نه راځي. به دا یو بیماری ورته لګېدلي د دنیا د بیمارو نه بېغمه یي. دا نن موږ د دنیا په بیمارو کې اخته یو. د دنیا او چاته چې د الله د درد بیماری ولګي هغه د دنیا په بیمارو کې نه وي. داسې مفتی محمد حسن رحمت الله علیه د مولانا تھانوی رحمت الله علیه خلیفہ و. دا خپای گنگرین شو اسپتال کې ډاکټرانو ورته ویلې چې دا فوراً په دې غبانه کې پریکول پکار دي کینې ټول بدن به گنگرین شي او مړ کی. دته ویلې چې حضرت دا خپه خو به دې پرې کوي. ویلې پرې کوي خو یو شرط به وي چې زما خپه پرې کوئ ماله به نشه نه راکوئ. دا اوسنۍ خبره ده پاکستان نه رستو. ویلې بې نشې ډاکټرانو ویل چې دومره غټه خپه په غمانه کې پرې کول. ویل بس زه بیا خپه نه پرې کوم. ویل لیکلي راکه که ته مړ شوې ته خپل ذمهوار یې. لیکلي ورکړه که دې خپې نه زه مړ شم زه خپل ذمهوار یم خو نشه به نه راکړه. نن دې مچۍ وخوریم ډاکټر دکان ته منډې وی چاله نشې ستن راته ووایه مرم سامي اوس کوي داسې که یا پکې چا شیخ میخ لور شي یا ملا لور شي چاله مچۍ خوړلی چې پې دم واچي نور زیات شي. دم خو اوچت شی دی او دم له به خوله پیدا کوي نو هله به دم اثر کوي. او زمونږ خولې او دمونه مفتی صاحب وای چلو اپریشن تھیٹر کې اوس په غسولو باندې ډاکټران اخته شو. د تم ګوري خپم غسې د مسکې مسکې کی خپای غوسه کړه په دې بیخ کې پټای مټای ولا وکړه او واټ ته یوړو. ډاکټران اریان چې دا لاس چا سباله ولا راله چې مړ پي چې راله مفتی صاحب ورته خندل. ویل څنګه؟ ویل بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں درد مرد کچھ بھی نہیں کچھ درد نہیں. ډاکټرانو راونی و چې مفتی صاحب مونږ به پوهه اوس دا دومره لوی خپه بې نشې پرې کول مونږ خو دې بالکل ژوند کې انقلاب راوست. هغه ویل جاؤ بھائی تم لوگوں نے اپنا کام کیا میں نے اپنا کیا کام. ویل نه جی ورته نه مې پرېږدئ. وی نه وی تاسو چې زما خپه پرې کول شروع کړه نو زما نظر په یو حدیث د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې راغلی دی چې د مسلمان په خپه کې ازغه لاړ شي نو الله پاک به د اغیم اجر ورکي. خپه کې چې د چا ازغه لاړو دا غیبم اجر ورکي. نو ما اسمان ته کته چې خدایا ستا د حبیب حدیث ته او رښتیا دې دروغ نه دی.
نو دا ازغیم ته اجر ورکې مانه خو ثابت خپه پرې کېږي چې ماله به څومره اجر راکې ویل په دې حدیث کې مې لا سوچ تمام شوی نه و چې تاسو بیا واټ تم وړی وم او پټی مو راته کړې زما عزیزان ستا په دې ملک کې داسې خلق تیر شوي دي چې خپته غوسېږه نو چې زړه د خدای کور شو او بل څوک پکې نه